په دې برخه کې د محترم فرهاد یوسفزی نه چې زموږ د افغاني کلتوري ټولنې غړی دی خواهش کوو چې هغه راشي تاسو ته خپل وینا واوروي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې ټولو راغلو مېلمنو ته د زړه له کومې هرکلی وایم. هر کله راشئ ستړي مه شئ. آزادی تر پاچاهی لا تیرے کا چې د بل د حکم لاندې شي زندان شي. نن افغان ملت د خپلواکۍ بیا ترلاسه کولو نه نوی مکلیزه لمانځي. هغه تاریخي او حماسه جوړونکي ورځ لمانځي کومه چې زموږ زړورو اتلو هیوادپالو او با احساسه پلرونو او نیکونو د غازی امان الله خان تر مدبرانه مشرۍ لاندې په کال 1919 میلادي کې یو داسې امپراتور څخه چې په امپراتورۍ کې به یې لمر نه ډوبېده ترلاسه کړې وه. نن بعضې خلک دا نیوکه کوي چې موږ خو نن خپلواک نه یو، نو دا ورځ ولې لمانځو؟ زه هغوی ته وایم چې تاسې په خپله د بل په واک کې یاستئ، ځکه د افغانستان خپلواکي لمانځلی نه شه. موږ یو خپلواک ملت په خپله رایه خپل ولسمشر ټاکو، خپل اساسي قانون لرو، خپله جغرافیه، قلمرو او دولتي جوړښت لرو، نو ځکه خپلواک یو. دا یو بیل بحث دی چې موږ نن په هر ډګر کې بل ته محتاج یو، او د دې محتاجۍ اصلي عاملین موږ او تاسې په خپله یو. موږ همیش پر بل نیوکه کړې، ځان ته مو دعا کړې او بل ته مې خیرا، خو په عمل کې مو کله هم د افغانستان د آبادۍ او سوکالۍ په لار کې اقدام نه دی کړی. د افسوس خبره دا ده چې د نیم قرن را په دی خوا موږ د داسې خلکو تر شا ولاړ یو او حمایت کوو چا چې د بل د ګټو لپاره زموږ ګران هیواد افغانستان تباه کړ، زموږ مکتبونه یې وران کړل، ځکه مو بچي د بل په مکتب کې داسې رالوی شول چې نن ورځ ورته نه اسلامیت کومه معنا لري او نه افغانیت. د پردي هیوادو سره دومره مینه لري چې د خپل هیواد په نوم او تاریخ شرمیږي، او په دې دوزخي لاره کې د خپل سر قربانۍ ته هم حاضر دي. د کلونو راهیسې زموږ ګران هیواد افغانستان په یوه داسې لوبه کې راګیر دی چې ګټې نور اخلي او وژل کیږو، تباه کیږو پکې موږ. زما 99% مسلمان ملت نن د پنجابي ملا په فتوا کافر دی، او د داسې شومو اهدافو ترلاسه کولو لپاره تل زموږ په ملت کې د یو بې کفایته بې ضمیره غلام ملا قماندان او تنظیمي مشر څخه ګټه اخیستې چاته چې خپلې ګټې د خپلې کورنۍ ګټې د خپل حزب او بادار ګټې د بل هر څه نه بهتر او مهمې دي. تاسې د نن نسل لږ سوچ وکړئ چې د کوم مشر زوی په دې لار کې قرباني شوی. هغه چې جنت ته چې ما او تا لیږي، هغه جنت ته چې ما او تا لیږي په خپله ولې نه ځي؟ زموږ پلرونو چې د دوی په امر یو بل وژلو، افغانستان یې ورانولو، د دوی بچي د دوی بچو د خارجي ملکونو په بهترینو پوهنتونونو کې د شرقي او غربي جونو او هلکانو سره یو ځای زده کړې کولې. نو ځکه یې بچي نن د هغوی ځای ناستې دي او د خپلو پلرونو بې ننګه تګلاره تعقیبوي. بدبختانه د کرزي خاینې دورې دوی لا پسې پیاوړي کړل. د نن نسل لویه ګناه دا ده چې اوس هم همداسې یو رهبر ملا او قماندان او کمونیسته چکچکې وهي، رایه ورکوي، د هغه په امر خپل ورور وجني او خپل وطن ورانوي، ځکه خو ورځ تر بلې محتاج کیږو، مهاجر کیږو او د بل د واک کیږو. راځئ چې نن په دې تاریخي ورځ
د دې خاينو مشرانو خلاف خپل غږ اوچت کړو او د دوی د شومو اهدافو مخه ونیسو. اول د دوی څخه ازادي واخلو او بیا د دوی د بادارانو څخه حساب. خپل ملک باید په خپلو پښو ودرو تر څو لا پسې خپلواک شو. ډیره مننه. پښبو دې خبرې وکړانې دې آزادې.